پرون می دیو مولا بیان اوریدو چې هغه سوی زانته او داگه چی کم مقلدین دی یا پاگه بسی چی کم روان دی اویم اگه تا سوی نو اگه پا ڈاکٹر زاکر نائک حفظه الله و رعاه پاگه باندی رد کی نوی دگا خر چی کم دیوی دا خر لکی وی شاتی و دا لکی مخی تدا او د خره لکی وی بیا دن خد عورت بی پټ کړي او لګیا دی او کالر او سکالر او دا څه خبرې مولانا شیخ ادریس دامت برکات والیا هغه د انگلینڈ یو سکالر باندې اٹیک ک چې دا غینوم دی مهدی حسن کلین شو کوي ټایپ انټ یا چیرې په بخاری باندې اعتراضات کړو نو شیخ صاحب وتا خم مضبوط استنی والی دی زفیم چی دو چوڑی نورم ورسی واشه وی خری وطا ویلی زفیم چی خنزیری وطا ویلی وی نو پا سوشل میڈیا مانی بیس سوک تحقیق نکنی سوک پا کوتا کی ناس تی پا زامی رومیل نا چلی شیخ صاحب دا چی دا چی دا چی کنجرا لگ تحقیق کو کوا گنا قرآن دی مخی تفروت تی قرآن تا تا وی تحقیق وکا چی شیخ صاحب دا خبر چا پسی کلی دا تول امت تی پا انتشار کلی دی جدید دین دی راوڑے دا بدعتان و ماسٹرہ پا کوٹا کی ناسی نوجوان نسل دی تباہ و برباد کو دا خپل پلارانو سا دی وجنگو دا میندو سا دی وجنگو دا امامانو سا دی وجنگو پا امامو باندی داوی اگا اعتماد دی ختم کو پا کوٹا کی ناسی مخی تا دی قرآن پروت دیو دا قرآن نا خبر نہیں قرآن نا خبر نہیں اللہ تا تا قرآن کی ہوئی خبر رالنو تحقیقی وکا سی وکا چی دا خبرہ حضرت شیخ سے محترم دا چاپ سے کرے دا دا زان نا دوزی مولا دوز مارا خبرہ ریسرچ دورا سوا دا چا تعلیمات تھی دا قرآن تعلیمات تھی نبی علیہ السلام ہوئی کپا بالمرء دا دروغ جن ننے دیتا ما پخوا دروغ جن ویلے خلقوی دا چلے واقع چلے میں ولی دی کوٹے نرا بار کبے بگورو نہ نر سڑی پسی شاہ تو ادھرے گے نہ نر سڑی پشان جی باہ نہ کوٹو پسی شاہ تو مو ادھرے گے کوٹو کی خز ناستی کپا بالمرء کذبا ان یحدث بکل ما سمع دا یو کس دا دروغ جن کے دو دا پارا صرف دا کافی دی چی خبر وارو بے ڈمامو ہی ایکسپریس کئی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل کہ دروغ جن پی جنے اغبا اور ادلی خبرہ مخ کے خلق ترسی دا دروغ جن نشانی دا یو حدیث مبارک بنم دے یو کس دا خبر کئی او دا تا پتر چی زا دروغ ویم زا چارجز لگوم زا بیاد بی کوما محمد الرسول اللہ فرمائی پا ہوا احد الكاذبین دا دروغ جن نیو دروغ جن دے نو چې چام په سوشل میډیا د شیخ ادریس صاحب رحمه الله سوري